د چا کوم مقاصد نه پوره کیږي پیغمبر علیه صلوات و سلام د هغې ډېر زیات بهترین حل ښودلی دی د چا کوم مرادونه نه پوره کیږي د چا کوم مشکلات نه ختمیږي نو پیغمبر علیه صلوات و سلام د هغې دپاره ډېر زیات بهترینه وظیفه او ډېره زیاته بهترینه طریقه ښودلې ده بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم د ډېر زیات بخونکي او د ډېر زیات مهربان رب په نوم باندې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته امید در وکوم چې تاسو ټول په ټیک ټاک کې الله پاک هم خوشاله آباد ساته نن چې کومه زموږ وظیفه ده دا د پیغمبر علیه صلوات وسلام یو حدیث مبارک دی څومره چې په دنیا کې حل کوي د چا څومره امیدونه دي د امیدونه پوره کیږي نه په دې حدیث ته عمل وکړئ انشاءالله العزیز ټول امیدونه به پوره شي د چا څومره حاجات دي او د حاجات پوره کیږي نه په دې حدیث ته عمل وکړي دغه رنګې دا وظیفه دې وکړي انشاءالله العزیز الله پاک به ټول حاجات دا پوره کړي چاته څومره غټه مسله وي چاته څومره غټه پریشاني وي دغه پریشانی نه د نجات دپاره دا وظیفه وکړئ انشاءالله العزیز پر عمره به تاسو دواګانې کوئ ډېر زیات بهترین حدیث دی ډېر زیات اعلی حدیث دی او د پیغمبر علیه صلوات وسلام د مبارکې خولې حدیث دی او دغه رنګې مبارکه صحابه کرامو ته دا ویلی دی کله یو بنده دا حدیث وی یا دغه رنګې دا بنده دا وظیفه کوي نو د الله پاک عرش محترم دا په خوځېدو باندې شي الله پاک ته وایي چې ای پروردګاره د دې بنده اوسه پورې مغفرت ولې نه شوی د دې بنده د حاجت ولې نه پوره کېږي دا بنده دا کلمات وایي دا ولې دغه رنګې فرشتې الله پاک ته وایي چې پروردګاره ستا حمد و ثنا دا بنده کوي بیا هم د دې بنده حاجت ولې نه پوره کېږي بیا هم د دې بنده مشکلات ختمېږي نه نو راځئ دا وظیفه په خپله مو وکړو راځئ دا وظیفه نور خویندورونو سره شریکه کړو چې هغوی هم دا وظیفه وکړي او د هغوی مرادونه د هغوی هم تمناګانې محترمه دا پوره شي اجازت دپاره لایک او کمنټ نه لازمان وکړئ راځئ چې زه وظیفې طرف ته وظیفه داسې ده چې موږ ته کله څه حاجت راپېښ شي نو موږ له پکار چې دوه رکعته صلات الحاجت وکړو کله موږ ته پریشاني راشي موږ ته پکار چې موږ صلات الحاجت وکړو څومره چې غټ مسله راشي نو موږ له پکار چې صلات الحاجت مونځ وکړو بیا د هغې نه بعد دا کلمات ووایو لا اله الا الله الحلیم الکریم لا اله الا الله رب العرش العظیم بس دا کلمات موږ ووایو یولس پېرې ووایو او مخکې وروسته د دې درود شریف ووایو انشاءالله العزیز تاسو یو څو ورځې دا وظیفه وکړئ بیا تماشه کوئ چې څنګه ستاسو کار دا نه کېږي الله پاک دې زموږ او ستاسو ټولې مسلې دا حل کړي الله پاک هم خوشحاله ساته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته